کې د پاکستان سره اغي الحاق وکړو اغي باندې الله د طرف نه ډیر لوی د صبر او د استقامت امتحان راغې یو نوې کشمکش شروع شو اغه سپین انګریز نه ورستو دغه د بچیو دغه د چمچیو دغه د ایجنټ سره زموږ علما مخامخ شو حضرت مولانا سید سلیمان ندوی رحمت الله علیه حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت الله علیه حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی رحمت الله علیه زمون اکابر علماء کرام سر جوڑ کر کے ناستل دا پاکستان پا حالاتو باندے اغی غور و فکر شروع کو دا پاکستان دا آئینی مستقبل دا پارا رہنما اصول یہ تو اکڑل 22 نکاتو باندے مشتمل قرارداد مقاصد چنن ہم دا آئینی پاکستان لازمی جز دے پریمبل دے دی باچہ دا تمہید دے دا آئینی پاکستان لازمی حصہ دا دا زمون دا آغی اکابرو دی حقی مرہونی میں نت دی چکل سن 1956 کے دا پاکستان اڑنبنے آئین دا اناؤنس کرلے شو حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ اگوی دا دغا خطے ٹول علماء کرام را غن کرل یہ علماء کنونشن اوکو ملتان کے او آغی علماء کنونشن کے دا آئین پاکستان دا غیر اسلامی دفاتو دی آغی حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ نشاندہی اکڑلا علماء پدے مجبور شو مونگ لخپل سیاسی قوت یو پیرا بیا منظم کول دی مونگ پدے تمو پاکستان با دے اسلام قلا جوڑی گی پاکستان باندے خو لا دین حکمرانانو قابض شو لا دین بیوروکریسی دل تراغلا دے فرنگیانو پا مشاورت سر دل تفیصلی کی گی زما محترم رونو 1956 کے دے جمعیت علماء اسلام پاکستان دے گی دوبارہ تنظیم نو کی گی او حضرت مولانا شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ داد جمعیت علماء اسلام پاکستان امیر اول مقرر کی گی آغا حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ وقتاً فوقتاً دا ہندوستان دا سیاسی حالاتونا دا پاکستان دا سیاسی تجرباتونا علماء مستفید کی میدان کی ولاڑ دی دا قادیانیت خلاف دا 1953 تحریک دیر پزور و شور سر اچلے زمون طول اکابر علماء اگا پا میدان باندے والار کو اگا دا احرار الاسلام پا شکل کیو کو اگا دا جمعیت علماء اسلام پاکستان پا شکل کیو او کو اگا زمان محترم رونو پا مختلف عنواناتو باندیو خو الحمدللہ دا دفاع ختم نبوت دا پاراغی دا ختم نبوت مورچا چاہتا ند پریخو دلے دا گا وقت کے حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ دا دینی مدارس و ترمنزا دا یو ربط و دا یو تنظیم ضرورت محسوس کو لہذا دا خپل ملگرو پا مشاورت سر وفاق المدارس العربیہ پاکستان تشکیل کو وقت دیری گی دا وقت سر سر دا پاکستان پا سیاسی منظر نامہ باندے بدلن رازی زما محترم رونو یو وقت راغے دا ایوب خان زمانہ دا بیسک ڈیموکریسی بی ڈی الیکشن کی گی حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ تک کامیابی نصیب کی گی دا پاکستان اسلام پسند ہوتا دا تازہ ہوا یو جلک اللہ رب العالمین نصیب کی یو تسلیو یو امید حقیت ملاوی گی شکر دے دا پاکستان پا قانون ساز اسمبلی کے زمون دا علماء یو نمائند دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پا شکل کے ناس دے چکل ایوب خان دا آئینی قوانین پا نم باندے دا پاکستان پا آئین کے غیر اسلامی دفعات و شقوق شاملے دا مغرب نا متاثر کی گی مغربی تہذیب و کلچر پا پاکستان کے مسلط کی زما محترم رونو دا نوسی دا تقسیم مسئلہ غیر شرعی طور دا پا آئین کے شاملے دا طلاق سلاسہ مسئلہ دا شاملے زما محترم رونو دا تعدد ازواج مسئلہ دا پا آئین کی شاملے آغا وقت کی حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ 70 منٹ دا پاکستان پا پارلیمنٹ کے خطاب کی دا تاریخ حصہ دا مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ آغا زمانہ کی مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ تشباش ورکو چکلے دا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ 70 منٹ تقریر واری دلو اور بیاد آگی نورستو دا تنقیدات او ترمیمات پا نمانی او علمی مسودہ شائع کی او حقا پا ٹول اراکین پارلیمنٹ باندی تقسیمی مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علی اگا پا اسمبلی کی دا آئینی قوانین خلاف قرارداد پیش کی
آغا قرارداد پا اتفاق رائے سر منظوری گی او دا ایوب خان آغا غیر شرعی عائلی قوانین دا خپو دلاندی کی گی اسلام تا اللہ رب العالمین برے و کامیابی نصیب کی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مفتی محمود قائد ابن قائد مولانا فضل الرحمان صاحب مفتی فضل غفور صاحب مولانا محمد قاسم صاحب زمان محترم رونو دا ایوبی امیریت خلاف پا پاکستان کے دا حقیقی جمہوریت او دا جمہوری حقوق سرا سرا دا اسلامی نظام دا پارا دا نظام مصطفیٰ دا پارا دا مختلف فلیٹ فارمز نا حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ دا پاکستان دا مذہبی طبقی نمائندگی کی او بیا چکل قادیانیان دیر لوئی پا بدماشائی کی دا پاکستان پر ریاستی معاملاتو کی دخل کی گی نو تاریخ لکلی دی سن 1968 کے حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ ابوی پا لاہور کے یو دیر لوئی کانفرنس سے روزہ مقرر کی چی دی آگے کانفرنس پا آخرنش پا باندے 800,000 فرزندان توحید بیعت کی دا حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ سرا پا دفاع ختم نبوتا و دفاع ناموس رسالت باندے او آغا وقت کے دا پاکستان حکمرانانو تا دا کلاو میسج ورکولے کی گی خبردار دا پاکستان پچا پیرچل کی اسیدن کی مسلمانان عاشقان مصطفیٰ دی دلتا با دا قادیانیت دجل و فریب دا نچلی گی او بیا پسن انیس سو انتر کے زما محترم رونو آئین شریعت کانفرنس منعقد کی گی دا ٹول ملک علماء و مذہبی طبقہ دارا گنڈی گی دا اسلامی سیاست تا احیاء دا پارا دا نظام مصطفیٰ دا غلبے دا پارا دا دفاع ختم نبوت دا پارا پا ٹول ملک کی او گونج خیجی دا دا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ دا طرفنا آغا بیداری مهم وو چی دا پاکستان اہل منبر و محراب تا یو حوصلہ ورکڑلا او دائیں ورطا ہوئی چی دا امت امامت صرف پا مسجد کے پا مسلستہ سو ذمہ داری ندا دا کو امامت سغراستہ ذمہ داری دا نیاد ساتا اسلام آباد کے دا پرائم منسٹر آب پاکستان پا کرسے باندی ناستا دا امامت کبرا داستا فریضہ ہم دا استا حق ہم دے او پا پاکستان کی یو لا دین او سیکیولر حکمران تا دا دے حق ننشی محرومہ کو لے بیا دا 1970 الیکشن کی گی او دا 1970 پا الیکشن کی زما محترم رونو جمعیت علماء تا اللہ رب العالمین پا بازی حلقوبان کامیابی نصیب کی حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ دا اکوڑا خٹکنا الیکشن گٹی حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ الیکشن گٹی حضرت مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ ذوالفقار علی بٹو مرحوم لپا 18,000 لیڈ باندی پا ڈی اے خان کی شکست ورکی دا 172 رکنی پارلیمنٹ جوڑی گی زما محترم رونو دے 71 تکلیف دہ حالات رازی مشرقی پاکستان جدا کے دو طرف تروان دے یو دیر لو ایک گھناؤنا کیل پا پاکستان کے غدارانو دا کھیلاو کو زمونگ نے یو لاس کٹ کو پاکستانی پا منز باندی دو ٹکڑے کو مفتی محمود رحمت اللہ علیہ آگا محب وطن پاکستانے دے اے علماء و طلباء دا پاکستان مذہبی طبقے دا خپل و اکابر و تاریخ اگورے چپا کم وقت کے دا پاکستان حکمرانانو سیول ان ملٹری اسٹیبلشمنٹ دا پاکستان دا تقسیم فیصلہ کرے وا دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ہو چی دا دی زینی دا زان سر وفد واخستلو دھاکی بنگلہ دیش تلال شو او دا عوامی لیگ مشر شیخ مجیب سرے ملاقات اکو اگر توی مفتی صاحب قیام پاکستان میں تو آپ لوگ جمعیت علماء کے صف میں کڑے تھے مسلم لیگ کے خلاف کڑے تھے مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی ہم اور ہمارے اکابر تقسیم ہندوستان کے مخالف تھے قیام پاکستان کے نہیں تقسیم ہندوستان کے ہم لوگ مخالف تھے لیکن جب پاکستان بن گیا پھر اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے اور وہ مولوی جو تقسیم ہندوستان کا مخالف تھا وہ آج آپ جیسے
محسن پاکستان سے قیام پاکستان اور وحدت پاکستان کی بھیک مانگنے آیا ہے. ازما کابر وو چې د پاکستان د دولخ کېدلو په دوران کې هم د مصالحت کوشش کوو د پاکستان سره د وفاداری ثبوت ورکو. ماته دې څوک د محب وطن سرٹیفیکیٹ نه راکئ. زه په دې ملک ثانوي حیثیت شهری په حیثیت باندې ژوند نه تیروم. الحمدللہ د دې ملک ازادي هم زما د قربانو مرهون منت ده. د دې ملک لمبنی جنډا زما مشر مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ خیجول دا. دا دے ملک اڑنبنے آئین آگے کی اڑنبنی 22 نکات زما مشرانو الحمدللہ شامل کری دی. او دا پاکستان کو دا دے سر دا حب الوطنی چا ثبوت پیش کرے دے. زپا داوی سر دا خبر کوم دا مذہبی خلق دے دا دا جمعیت علماء دا صف خلق دے. او چکلا سانحائے راغلا سکوت بنگال اوشو آغی نورستو 1972 کی مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ د صوبہ خیبر پختونخوا وزارت اعلیٰ ورت حوالے کی گی د نہم میاشتو پا مختصر عرصہ کے حفیظ سعید صاحب دہا گئیو مثال تاسو تدر کو شرابو باندی مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ پابندی پوڑمبئی ورز اولا گولا جوارے باندی پابندی اوڑمبئی ورز باندی اولا گولا ناجائز جہیز چی دنکاون پلار کے رکاوٹ تے پہگی پابندی اولا گولا مشرقی تہذیب د کمیس او د پرتوک په شکل کې شلوار او قمیص دای د صوبه خیبر پختون خوا دفتری لباس او یونیفارم ډیکلیئر کو. د صوبه خیبر پختون خوا دفتری زبان دای اردو اناونس کړلا. د صوبه خیبر پختون خوا په طول عرض کې حکم نامه جاری کړلا چې د رمضان المبارک په میاش کې وا برسر عام پا روڈنو پا ہوتلنو پا کلاو زیونو کی خوراک سکاک ممنوع وی احترام رمضان آرڈیننس جاری شو. سود باندی پابندی ہو لگے دلا سمر چی پرائیویٹ لونز دی پرائیویٹ قرضی دی پا حقی باندی پا پسوب خیبر پختونخوا کی پابندی وی سکولون کی دا قرآن کریم ناظرہ و ترجمہ دا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ لازم کرلا. سکولونو کې د اسلامیات مضمون مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه لازم کړلو. د اسلامیاتو د عربی او د ترجمې او د ناظری د پړایې د پاره د عربی او د اسلامیات د ایټی او د ټیټی اسامیانې دا مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه په خپل دور اقتدار کې خیبر پختونخوا ته ورکړي دي. نن کو د دې شوبې په طول عرض کې په سکولونو کالجونو کې د مدارسو فضلا دا ناس دي او دا دا قوم بچوت دی اللہ رب العالمین دین و بنیادی عقائد ور تخائی دا دا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ کمال دے. او بیا پا آگا وقت کی چاچ دا وفاق المدارس العربیہ پاکستان شہادت العالمیہ حاصل کرلا آگی شہادت العالمیہ تا دا ماسٹر لیول ڈگری برابر ایکویلنسی دا دا یونیورسٹی گرانٹس کمیشن آف پاکستان نا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ منظور کرل. ننچے علماء حقا ماسٹر ایکول گن لے کی گی داد مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ کردار دے او دائی دا صبح کردار دے. بیا چی مرکز تلال شی نو دا 1973 آئین گورا دا پاکستان نم با اسلامی جمہوریہ پاکستان وی داد مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ برکت دے. سرکاری مذہب با اسلام وی داد مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ برکت دے. صدر مملکت با مسلمان وی